Για να δούνε ζάπτη, οι τσαπλάνες από όλες. Poteva tenere ursi, poteva tenere coro, gordi, dato il suo crociere lì. A Inba Baladasti, se un rasco giorno, montaje parlamento, da taccat sercenai. Tra cari acri, gelo per chiere lì, da pacarna, c'è da Ain Radarani e l'ansi da già. Auzubillahi min shaitani rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Të përshënëfa dhe tanë dërdiri rejretje u gërja dhe i khamri. Delta të gjënëmi përshënëfa të përshëtana përder e më shamë, përqa. Delta përder të alarë, përder që mënë kjera u mësu. Të përshënëfa më le më partej dhe rahabare i khëllu. Mërkezi keme qëj dhuru, urganonu, mësharanu, au karkunanu. Dhe uom aktubar, dhe ulesem aktubar, ja për një manat i shëhidanu. Da u razdën, mësh pëdasi e u halat kirmandu, që zmësh dhe vëtan mëshri, spëshri, mëgjburëj, granëj, njëstej, au bjerë uzgarëj, tërpëkhala hëm bjerësivi. Mërës përshënëfa mire më përkej, da da valër, që mërës për Pakistan ki, dhe u në suakej dhe para, dhe u tënë dhe azadej dhe para, dhe këpën u nësë, dhe sokadej dhe para, au për mëgjmëjtor dhe mëgjlum insan dhe zhërëvurës dhe klasëvurës dhe para, tërhiqë që akam në bagdana dhe këllë. Përshëtën khamile e më përqej, këdën të ngrizan bëqiva, këbja, vakht për vakht, dhe gërë gjemguri, gërë ajni, hukumëtunu, këpëzjeve dhe të zëllëzavajem, që dhe dhe për mukabila ki dhe përshëtërfami nga në partij mubariza hiqa në dhe kërë. Hiqa hëmë në dhe kërë. Kharek ba, që pa u rasta këmëri në kërë. Përshëtërfami nga në partij, mësh dhe vakht dhe kanun, hal vakht e itram kërë dhe. Mësh dhe kanun mënu, mësh dhe kanun zabitje mënu, ku kanun ku mëkabel ki ba, har çok bërabëri. Ua kalman të wa ishara kafila. Uos, dëlta, një mërgëri, dhe kërgjë dhe u sërkari apsar, dhe gara wawrava. Talki dhe u të vaj, që këqa, dhe Afganistan dhe agili që gërë kanë një të kërë guzi. Dhe aho më talek këbërë vëkra, mështë dhe mëgjëgurë i pëjërë në kërë të u. Pamë këva. Pamë këva të kanën të në mëne. Mështë për dhe këbërë ju. Sëharë më shamë, dhe Pakistan, dhe Araba Urupë ishtë të mëni. Po të arëki, stadër sërë gulanë njëmë dhe këtë uzi, hëmë dhe qëmënë uzi, hëmë dhe shupeshëvarë uzi, sta kanonë të beqirë dhe, sta ujnë më gëzë karë në këj, uarë për bëndjavi këvaj, vajna që e në më lëngë anu. Mështërë karë më lërëj, dhe mështërë karë më lërëj, më lërëj, më lërëj, më lërëj, më lërëj, më lërëj, më l dhe gërë kanë në një usirëdhën fu, di fatu. Pakistan jë mërkëtëj, dhe Pakistan dhe mëllë jë ajinështëta, dhe Pakistan dhe mëllë këvaninështëta. Pakistan dhe më haqërinë për mëna,
یعنی دبل ملک سراغلو انسانان کو مانا د جهان پر پروتوکولونو د سب ندی کړی تر ډیر وخت دلته د انګریز قانون چلی دی دا هغه د سخت په نتیجه کې د پاکستان دا وعده ده چې دلته زیږیدونکی هر سړی د دې وطن اوسیدونکی دی دا د پاکستان د آئین برخه ده د پخواني قانون موږ د نوي چې موږ لیوني یو موږ په غیر قانوني او په قانوني کارو پوهیږو نه موږ دا یو چې بس مغزي مې خراب شوي دي جنګ ته دانې غول یا کاکا پر موږ دا وطن ګران دی دلته زموږ کورونه دي دلته زموږ کورونه دي دلته زموږ غریب ولس پر خپله ځمکه چې د زرګونو کلو راسي د معلومو او نامعلوم شهیدانو او غازیانو د وینو په برکت د تورې په برکت او دوی ته پاتې شوی دی پر دې باندې موږ نه د فرنګي بزرګ منلی دی نه مې د مارشلاو زور منلی دی نه مې د چا ډنډمار زور منلی دی نه د دې باده د چا دا منو دلته به پښتون هر کار چې کوي دی پښتې کوم ستا کار دی دی چې پړسینې مالې دی چې په دې وطن کې اوسي په دې وطن کې کور ګور دی دا به هیڅوک نه زیږي او که چا زیږاوه د پښتونخوا ملیان پارټي کارکنانو دي ټول خراب شي د بې غیرتو چې دفاع به یې نه کوي هر څوک موږ دې وطن کې دغه ژوند نه کوو موږ د چا سره بدې نه کوو افغانستان شپرنګی دلته وو افغانستان د ټول هند د ټول هند د ازادۍ د مبارزینو دپاره د امن کور وو هندوستان ټوله لوی هندوستان دی هندوان سیکان مراټا عیسایان هندوان د دنیا خلک دلته د انګریزانو خلاف چې به چا کار کاوه سیاست به کاوه د پناه ځای خوار افغانستان د افغانستان پر دې سیمه احسان دی د افغانستان پر هندوستان احسان دی د افغانستان پر بنگال احسان دی د افغانستان د جهان پر هغه ټولو مسلمانانو احسان دی چې دوی خپل وطنونه یو فرانسیسي ته پرېښوه یا یو انګریز ته پرېښوه یا یو بل ته پرېښوه افغانستان د ګرد جهان د انسانانو دپاره دارالامن په عربي کې چکې دارالامن د امن کور او چیرې چې امن نه وي د وطني اختیار نه وي هغه ته په عربي کې دارالحرب وایي د شر کور د جنګ کور نو افغانستان موږ دی نه یو چې موږ به سره چې موږ افغانان یو موږ د افغانستان هر روان اروا خبره منو یا تا ویل اوس دروغ وایي پنځه دېرش کاله مخکې دروغ وایي واړې خبرې نشي پیدا کېدای تا ویل کوم افغان چې د روسانو خلاف جنګېږي د وطن دفاع کوي دا داسې عزت لري لکه حضرت عمر دا داسې عزت لري لکه خالد بن ولید دا داسې عزت لري لکه فلاغی صاحبي نن بیا بله وایه هغه د دروغو کې چې دا دروغ ده پر یو دروغ معافي وغواړه دا بل به مجلس سره وکړو عزیزانو موږ د اوریه افغانان خلق مور د قوانین شتا اقوام متحده شتا دا اقوام متحده قوانین شتا دلته یې نشیار شتا پاکستان شتا د پاکستان قوانین شتا تر دې د مجلس وسی دا خبره دا زموږ د نگرانان راغلي ښه خبره چې پروا نه لري نورې ورځې کې کوم باسي جګړه دونه زبط کی او چاپلاره زبوره یو دې کومه افغانان راغلي دي پیل اوښتي موږ په یو معنا د دوی د دې جنګ مخالف اوسېدو پر موږ باندې ډېرې ناروا په دوې وشوې زموږ ښځې تیاکې شوې پر موږ مسجدونه بند شو زموږ د مسجدو څخه خلکو ملایان وایستل پر دې خبره چې موږ دغه خبرې کې شم لیدی ضرور دا کار نه کړو
پر دې نه لګیږي افغانان رال دې بازار زموږ په وطن په خلک نه پدې دې بازار زموږ په وطن کې یو سرانا بس نا جوړ شي چې څنګه کې ګرځي دا چې دې سپي هیڅ څوک پونو یو ګلاب روښه لا وټن یو زمره یا رو کوشلا تری هود د زمره د صدرانو چې نو وځي وځي بازارونه یو د کاروبار ځای نه نو دا غانان راتن نن د سرانا نو سه د جهان د هر شي منډي جوړ کړي نن په کوشلا کې اته کندهاریان په اسلام یو مور او پلار نه پیدا کیږي هر څه پیدا کیږي نن مسلمانانو کې خیر خیریت دی چونکې د دنیا کاروبارونه دي ما په پېښور کې سبق وایه نو ګوره کمونستانه سه تر پېښورې نو شي پورې دا دښت و کیکر ولاړو دغه پېښه چې وسوه وطنونه خلک سره ورالو نن دا رباو روپی بلدنگان دی کارو بارون دی زندگی دا خدای دی شروع سر وکی اتاولا مینگل اکرمشا خوارکی بطایم خسرو دا اوز دا بود متعدی اختر مینگل تیسی جگران دی دی زویم ناسو ما تو سردار مشتر سردار کنم وان سردار ستاد رندو کم معاملات سنگ دا کارو دباشه ایم کشتو پلاناو کسا نیک رو دوی در می حساب دی و نوزه که خود خود در دیری دی ما یو نوزه که دو اغلی که دونی و برا باسی دا ما اخبول اجزان دور کرده و تر تلویش کمی گونه ای یادی که و ما اجزان رو ما تر تلویش پیزه دیش گونه ای خیلی برا کرده دو خود اشم مصرو هیس تر روز و نوش دستا اجزان را غیلی دی ما اغو تو پناس رو کرده زی نسم یاد اول دونی سوا گونه گنا راکی دونی سوا گونه گنا نن تون بای منی در دم کل اکپاس واقع در منگوچر در مستون بیادت رسمیری بود در تون بلوچی لاکی زمینداری در افغانستان سر آغلو کشتگو پخپلو ناسو دا ربا ورپی کاروبار جنو کری دی دو ایم کی آباد دی و روسان ایم کی آباد دی داشت به خلق نوائی که در وانان را تن جو تغلاوی دیدی که بلانای وکن مور دا نوائی که دوائی که لیکن در دا پاکستان کامن داوائی چی که یو چوک دل تا پیدا سو اخو با دا دیر زی شاریش و انرکیجی البتا که دو نسکون نمر پلوشتان نوائی قدر شرایطی دا بدلی بل دا کلی دی چې کوم سړی را مهاجر سړی من ارتو کرا مهاجر شو دلته پنځه شپږ اته لس کاله د شریف سره لنګ تیر کا پر دې باندې دوه نه وی الزامونه نه و پلانا نه و او د پاکستان په ژبه کې یو شجب شو یا اسو دای هم د پاکستان تذکیره ده پارا در خواست در کوالیس دا ده پاکستان کوالیم دا زمین ویران چی نمت سباب مرد بیر کولی وکی خبر وکی اکوال می متحده یونیسیار یونیتید نیشن دقید مهاجر و محکمه ده دا اکی سرا دخل و دقا پراتی نمونه ایدی کدشا کهال که سلسا ویدی ورزاتی که بیاد در بگرانه نگه را گلی خود بزی دا د جهان قانون دی دا د جهان قانون دی چې کستا کور ور واخلي کور کور د ځان کور د مل په معنا هم کستا کور ور واخلي یو بده پیښه سي ته دا حق لرې چې پر څلور دیوارو ستا د همسایګانو کلته زنانې لس سر دي په بستره کې ولاړ دي که کالي مینځي که هر څه کوي ته دا حق لرې چې د دې بدې څه د خلاصون دپاره دې ته ور واخلي دغه رنګه چې ستا په ملک کې بده ورځ ځي خامخا ته دا حق لرې چې بل ملک ته ولاړ دا موږ راوستلي دي دوی راوستلي دي موږ داسې نه دي دغه کړي خو ناروا خبرې به خلک نه کوي بالکل یو سړی قانوني ته نه وي نه ورشي غیر قانوني ورشي د هغې دپاره د پاکستان قوانین شته
اردو وای سره هغه عدالت دی بیا بیا عدالت ته به قانون ولته هلته یې بوزه دا چې ته په شپې دروازې ټکې وکوروتو راوړي دا د پښتونخوا ملي پارټۍ د کارکنانو ذمهواري ده هېڅوک به په شپه د چا کور ته نه پرېږدي هېڅوک به د چا کور ته نه پرېږدي هېڅوک د ولېخو لېخو د کمه فاسې دي چېرې الوزي کار مو وڅښئ دا چې دا زموږ خواران دي اکثره ولاړو دا زموږ د وطن ټول سخت کارونه دي چې ټک د بیلچې د پلانه دا کارونه دي په چېکاښې ولېفې ایمانداروې کړي ډېر درای کړي دا خو د افغانستان خبره بله خبره چې ځان زموږ مجموعي دا اوس چې پاکستان په کوم تکلیف اخته دی خلک ږغ نه کوي خلق زخ نقيب مش تخطاي بيرد پر نور بيرد شاكره ده ناوز بالله كم كسا تخطاي سبتا وكيل ده شاكو شلوح بيدا كره ده ده پاكستان ده طول برباده ده ننش دي ده اتن بم لري ده مل ده دنیا زورور ده يابون لري ده دنیا بيترين امزك لري ده دنیا بيترين مدنیات لري نن اتن بم بسرا مشگرد پاک خلق خوبک رخته ولی ولار و تو رزرو کویت ورسی روزگار نیست چیزی سرای ما اون سرای میچای پلاسکی پرداشه و کناست با تو که روزانه او یه مل چه دخپل و خلقو در روزگار بودو باش نیست که ولی دخپل و خلقو در امن بودو باش نیست که ولی آقا حکومت حق نلیش باشی موکی دا غیر خلاب راپورت کدل دا این حکم دی جایز دی اغیر فارم علا اوزو بسی بندوسی اما خبا خارم با خبر داد عزیزانو خبر تارا سورکی سوکوی سوی رسوی عزیزانو خبر داد من لیون توب نکو دا دی گردی علاج یو دا دی علاج دادی شبکان ورز پاکستان جورسو د پنجاب عدلیه د پنجاب فوج د پنجاب انتظامیه د پنجاب سیاسیان د بنگالیانو سرشکر بانکی دا پو آبادی تر مشغود لیرم تر پشتانه تر برو تر سندی تر پنجابی دا پو آبادی لیرم دا پو آبادی سرا خپل انروان بلاوزول لپاره نکاله پا پاکستان کی این که جوری دو تر پریزو دا دغه منګالي د پنجابي په دې کاشو بګیر کې هسې دغه جوړه کړې چې دا د منګالي اکثریت په موضوع خو دا پلانه ده پښتانه د دې څه دغه ډول غواړي دا خبره کلک کړه پاکستان مات دا خبره مات چې هغه سړی زه په سل کښې څلور پنځوسیم ته یې پښتون بلوڅ سندی پنجابی سرایکی زه څلور پنځوسیم تاسې ګرد شپږ څلوېښت یاست موږ ورته وویل پنجاب او ترکیه موږ وروڼه یو ته څلور پنځوس او موږ شپږ څلوېښت دا سره برابر ون یونټ بس دوې صوبې به یو بنګال یو مغربي پاکستان زموږ صوبې هم وویلې په دې کښې د باچا خان مشر ورور ډاکټر خان صاحب هم ورسره ملګری صوبې وویلې باچا خان خورشید دواړه جېل ته واچېد موږ دا وایو چې د دې بنیادي وجه دا ده چې دلته عین خلک نه پرېږدي دا اجتماع دا مطالبه کوي دا خبرو نه کېږي چې دمکۍ سره ورکوو یو بل ته دا اجتماع دا مطالبه کوي چې د دې بحران د حل لپاره د پاکستان د ټولو ذمهوارو ادارو پوځیان په کښې یا سمسی ادارې په کښې جدیان په کښې کاروباریان په کښې تاجران په کښې سیاسیان په کښې او جرنلستان په کښې چې ګرد سره را وغواړي درې ورځې پر دا سره کښېني چې وروره څه کوم او په دې سره متفق سي او دا وایي انګریزي کې وایي کلکټیو ویزم په ګډه عقل په ګډه عقل سره شریکي او دلته د یوه آیین لاندې چې د هر چا دپاره به برابر وي قانون کښې به لوړ ژور نه وي په قانون کښې به زورور وي کمزور نه وي چې بد یې کول که زورور هم به جېل ځي که بد کول کمزور وي هم به جېل ځي دلته یو آیین د هغې اول قرارداد دی دوی بیا وایي وایي چې ته د هر کې باندې خبرې نه اوري
Bu da karardan köşe olmuş. Sağırım kararlardı. Ağaçköy yazı Bursa'nın içtimai politik vücuda maaşı, ayını, siyasi, semacı, buhranı, onun ki vecesi Pakistan ki roz bu roz bırtı hüy mengayı, sahterin ve rozgari, batterin bedemni, ordaşkedi ki bünyadi vaca, is mulk ve khasus, Sulu Pencab ki zimadar, intizami edarifi siyasi, oraskeri edaruni Sulu Bengal ki, adediye kisiret ki, beca orkulat hok ve bünyad banakar, is mulk me 9 sal, ya isi kuşka mulke sertetak, is mulk me ek cemhuri, ufaki mutfika alin ki تشکیل نہ ہونے دی نتیجتاً پنجاب اور بنگال کی کشمکش میں ہمارا ملک اپنی تشکیل کے انتہائی قلیل مدت کے صرف 24 سال بعد دولخ ہوا مات 1970 کے عرشے میں ملک دولخ ہونے کے بعد سے اب تک مذکورہ تمام ادارے اسی روش کو اپنا کر ملکی سلامتی کو داؤ پر لگائے ہوئے ہیں بیا دامت مسجد و وقت پوری ہوئی جو پاکستان کے جمہوری اور محب وطن عوام و اقوام بے خصوصاً پشتفان بے ان پارٹی تا قط ان قابل قبول ندائی قط ان آج کا یہ اجتماع مذکورہ بالا ملکی بحران کے حل کے لیے ضروری سمجھتا ہے کہ ملک فل فور کے تمام ملک فل فور ملک کے تمام شہر و جن سیاسی پارٹیوں انتظامیہ عدلیہ وکلاء دانشوروں اقتصادی تجارتی ماہرین عسکری ذمہ داریوں جنرلسٹوں کی ایک گول میز کانفرنس بلا کر کم از کم 3 دن بیٹھ کر پاکستان کے مسائل کو ذہن بحث لا کر اس ملک میں ایک جمہوری آئینی پارلیمانی نظام کی تشکیل کے لیے ایک دوسرے کے خیالات اور نظریات سے فائدہ اٹھا کر اجتماعی دانش سے وسائل سے پر اس ملک کو بحرانیوں سے نکالنے کی کوشش کریں پیتے قبول نہیں ہو رہا دعوت صدرم کرانا عزیزان وقت نا وقت نہیں پمن لزو نن بیا پا درکی پا دوراز پا سپریم کور کی بپشین یور جاک سپریم کور تر سیدلی دی دا خو گناہ دادا اللہ کشیلی وزیم وہ چیز وقت چین دانت ملانو که منظورم پیدال دیو داو گناه دادا شاهو ایلتر با آینی دلتر با دعین بالا دستی دلتر با فوج مداخلت نکی دلتر با ضرور که منظور نور مرزی نو پا دی حالات که پشترخوا ملی هم پاکی دا مطالبه کی چی در پاکستان ها طول ججان مفتیم رو دا خبر کر پاکستان ها طول ججان چی در مارشالا و خلافه د مارشالا خبره نه ومنله یا خپله ووتل یا دوی وویستل او ترخیال مې بچانې ورونو ته ورکړل پښتونخوا ملي ام پارټي مطالبه کوي چې دغه ججان دي د پاکستان مخکښه هیرو اعلان شي دا چې د آئین د دفاع ججان اعلان شي او دوی ته دي چیرې ترخیال مې ګردې ورکول شي که مړه دي بچان ته دې ورکړي دوی برکشن است از ما زمان ترخای آخری جب پرتیری دا پکار ده چه دا این غداران اعلان سی دا ججان دا این غداران او پکار ده چه دا جلس ویشت دا مطلب دا توی شمیس رسا بزار جوی دروغ جان دا پا مخیش بل مجد دا خبر کهو دا هم قرار داد بل خبر مجد دا کرده اما غریب خلق دا نمی که غریب اما غریب خلق که پسین کیو، که پسنجاب کیو چه در مرشلاو یا در غیر جمهوری کورتور خلافی مبارزه کولا دوی ویشتر سیوی دی در کزمور دوم اکتوبر شیدان در کزمور دوم شیدان دوی ویشتر سیوی دی یا پسین کی یا فرانسی سیوی دی دا طول دی در جمهوریت شیدان ایرانس بچو پسر کی که کامامود پسی پلاریم پسی دا در جمهوریت شیدان دی
دا یو ممبر نه جوړې دی بل هغه خلک چې دا ته په نار کې سیاسيان خلکو په لښتو په لښتو په ډنډو ووهل کوړې یې ورکې په جیلو کې یې واچول دغه په کار ده چې د جمهوریت هیروز جمهوریت شاپلي اعلان کړل او ډېر احترام ورته دي چې ځانو پارلیمنت د غیر جمهوري قوتونو سیاسي کارونه به د بیداري کوي په یو ملک کې چې یو څوک بد وکړي په دې کې تا وکړه وکړي خدای نه خواسته دوه سوه کسې دې مړه کړه ته دغه وې ګورنر یې ته وژلي یا تا ماشالله ولګوله ماشالله لګول او آیین ماتول د دې سزا پانسي د دې سزا پانسي لیکن دوی لس کاله ایوب خان لس کاله یوولس کاله ضیاالحق لس یوولس کاله مشرف د دې سه چې څنګه دا خلاص کړ هلته بیا دوی وایي چې پارلمنت طاقت لري دوی دغه وخت په پارلمنت کې یو کاغذ پیش کړي د پارلمنت غړي ورته ناست دي که دا زموږ پارلمنت دا ورته ناست دي سپیکر ووایي چې وروره ایوب خان په اکتوبر کې په 1955 کې ماشالله لګولې وه په دې دوران کې چې هر څه بدکارونه شوي دي هر څه خلک ځیر شوي دي دا پارلمنت د ایوب خان دې ګناه ته ګناه نه وایي دی معاف هلته دوی د پارلمنت وایي ایوب خان لس کاله بربادي ته پلاني پارلمنت چټي ورکړي دغه رنګه د ضیاالحق هغې ته دغه رنګه د مشرف هغې ته موږ دا وایو چې داسې نه ده پارلمنت په کسره ګسر په پاکستان کې منتخب پارلمنت به د طاقت سرچینه وي دا به د مشره خلک مني جرجام زنده آباد جنرستان زنده آباد جنرالان زنده آباد آئین به بالا دستي د ولس په زور منتخب پارلمنت به د طاقت سرچینه وي هلته به خارجي او داخلي پالیسیاوې جوړېږي هر کام به بله خبره عزیزانو پته سوچ وروکی ځلانو وخت نا وخت هم شپه چې موږ وکړو د زړه په غوږو بیا وري پر هر ماجد دا مجلس وکړي په هر ځای کې وکړي په هر کوټه کې وکړي موږ پښتانه یو زموږ پر سم باندې یو زموږ پر سم ګونو پروت زموږ پر سم سندې پروت دا ټول په خپل وطن لیک لیکل ګرځولې ده او دا د پنجاب صوبه ده خپل ګورنر دی خپل وزیر اعلی دی خپل اختیارات دي خپل بجټ دي خپل پیسي بلوڅ هم دا نه جوړ کړی موږ شتا سندین دا نه جوړ کړی موږ پښتانه چې پر د پوری پراته یو تر هر چا موږ ته کړیره تر هر چا موږ دولت دی دی تر هر چا موږ دریا موږ دی دی د موږ موږ ته صوبه نه راکړي موږ دا ویلي دا اوس موږ مشواري کې دا اوس موږ مشواري کې د پښتانه سره هر چی په وزیرستان معنا منځلې پښتونخوا کې په بلوچستان کې په کراچي کې په خبر پښتونخوا کې زموږ په دشواري سره ملګري د وسیمې موږ شریف خلک یو زموږ خاموشي به د پښتانه خاموشي یا د پښتانه دا برداشت به خلک د پښتانه بې غیرتي نه بولي پښتانه د بدوی خلک دي پښتانه د بدوی په معنا پوهېږي چې هله که بدوی مې نه ده کړې دا مې زمونږ لګیا دي هر ورځ یې په ګولۍ ولي کله په روغاني کې کله په انګور اډا کې کله په تانی کې چې بدوی څه بیا به څه کوي موږ خاموشي به ته بې غیرتي نه بولي چې پنجابۍ صوبه لري سنده یې لري بنور چې لري ستا به یې وخت سترګه خاندي او به دې ژاړي ماته به خامخا پښتونستان راکوي ما ته په خامخا پښتونستان راکوي د هغې دپاره عزیزانو دلته خبرې ډېرې دي خو ځینې ضروري خبرې کله چې یادې څښي دا کوټه نورشاه په دا کې چې د پارټۍ سینیر ډیپټي چیرمن رحیم صاحب بوکارتال وکړي په کوټه کې د بلوڅو حلقې شپږ وې د هزاره د هم شپږ وې ستا د اتي ویشتې نن خلک لګیا دي په یوه نامه په بل نامه خلک رانه راباسي ایا په لوی کوڅه د قومونو چې
چې اختیار نه لري او هغه قومونه چې په بالا دست دي هغه د دوی مځکې قبضه کېدو لپاره خلک راولي د دوی دغه دته ډیموګرافیک چینج وایي ادا کړي په انګریزي کې دوی ستاسې مځکه د خپل سیاسي طاقت په زور نیول غواړي نن دی د تاسې لپاره چې دغه دی یو چې دې نه پرېږدي په دې بلې لارې نشته پښتانه به لاس پر لاچي پښتونخوا ملي پارټۍ که د چا پر موږ شک دی چې موږ صوبایي اسمبلیان یې پاتې موږ قومي اسمبلیان یې پاتې راسې د خدای په پرامه خبرو سره وکړو د وطن پارټیان تبلیغیان په کښې د وطن پارټیان د خپل کام د مځکې ژغورنه کوو پر هغې یو دیوال راګرځوو چې هغه سخته مورچه ده هغه موږ ته راکړه وتونو ته کوه سخته مورچه ده هغه موږ ته راکړه وتونو ته کوه داسې مه کوه چې خلک لګیا وي د پښتانه بې عزتي کوي ته باک نه پکوې دا چې ځان د پښتونخوا ملي پارټۍ د کارکنانو ذمهواریانې ډېرېږي مور پر مخ ځي اوزنیوایو که اوی نیستی زه شرمیږم زه شرمیږم نمونې نسم اخیستلی دا اوس څلور کاله پاچاهي وسو یا دا اته کاله یا دا سه کاله پر چمن پر تورخم د ایران پر بارډر د پاکستان جاسوسي ادارې که پوجي دي که د ملکي دي دا دومره زورورې ادارې دي چې په خپلو اوبو کې ستن پیدا کوي دوی ګوټو دې خبر دي چې په دې دوران کې څو لکه ګونۍ برچاوي وړه څو لکه فرټلایزر چاوي وړه څو لکه چېر بوري بوري شال دې خواته کړه بېخي مزه کوئ تر لنګوټې مه دغه کوئ تر لکیو ونیسئ دومره پیسې به په میدان کښېږدي چې دا لمونږ لوږې سپېږې به ګټې پاتې شي ګټې به پاتې شي تر لکیو ونیسئ خو ته یې راوستلي داسې خلک چې دوایان یې خرڅول امریکا دا دا دوی خرڅول دوی ګلاک جوړ بیا موږ د جمهوري نارې وو د سینټ الیکشن وو پیپل پارټۍ جمعیت العلماء اسلام ای ایل پي موږ موږ زموږ ووټونه پنځه ویشت دېرش پر ډېر وو لیکن چې کوم یارانو راوستئ هغه سړی ځکه راغلی چې زموږ په صف کې زموږ په صف کې د کار خلک وو هغه ووټونه ورکړه نن یې د هغو ګوټو پر لکۍ پسه ور یخې د نارې نومونې زه نسم اخیستی څوک چېر غورځېدلي څوک کې عجزانو پته ورځ ده د ته هېڅ اسمانه لري لاس ور ورته وو پښتونخوا ملي عام پارټۍ کارکنان موږ د هېڅ انسان نه څه کتل نفرت نه کوو ته یو ښه مؤمن قرآن کریم نقش دا بیانوي چې کوم شی ځان له خوښې بل له بې خوښې نو ته پرته ایمان خاوند که ته غواړې ډوډۍ خپله غواړې بل نیستۍ ته پورې وایې د ځان پر ایمان به سوچ کوې د ځان ایمان به ګورې که ته ځان له ښه موټر غواړې بل ته یې نه پرېږدې ځان له ښه کور غواړې دی کې کمزوري ده موږ به دغه کوو د اوه مکتبو د شهیدانو دلته ملګرو ذکر کوئ په هغه کې څوک څوک د مخه یادوي څوک څوک د مخه یادوي ملګري چې دا وکړي یعنې د دې شهیدانو نمونه د شهادت په ترتیب یادوي چې کوم ملګری اول شي څه ودی هغه رمضان بیا کاکا محمود دی بیا پلانۍ دی بیا پلانۍ دی یا داسې یا یې د عمرو په معنا یادوي پلانۍ شمېژوي پلانۍ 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 بله خبره د وطن متعلق دا ده چې عزیزانو موږ چې خاص موږ نه وایو موږ چاته دمکۍ نه ورکوو موږ چاته دغه نه کوو خلک لګیا دي وایي موږ څه کوو څه کوو د پښتونخوا ملي عام پارټۍ کارکنان په ملا تړي ملا به تړي او ولس به په دې ځان پوه کوي وه ولسه د لوږو ستونزو سره ته مخامخ یې د مشکلاتو سره ته مخامخ یې د بې روزګارۍ سره ته مخامخ یې چې څه وخت مظاهره کېږي بیا د پښتونخوا ملي عام پارټۍ دوه زره کارکنان لګیا وي زنده آباد مرده یا وروره ولسه که غواړې او خامخا غواړې که غواړې ابو مشاعر شعر دی مشاعر نه دی ته معلوم وای در سره یو سی در نجات سم سپیرو خپل
یو اشپیرو بلوی خورو خلکو سر یو سی در نجاسم خورو خلکو شرادن سی داست ومان مزون عزیزان نمون بسر یو کیجو و لسو میرمانی کئی دکاندار تا بمو وای دا پیسو والا دکاندار دا تاجر تا بمو وای چی تاجر خدای مکه بده پیشیجی زمان چی چی زی زغریب سرای میوری ریلای انولا ستا دا بنگلزی ستا دا کراو روپی جایداد زی ستا ایزت و کورون زی زودای سو دخیر فرغونی بنک چینه خل میلی کو دغه چمن ملگیری ناسی رفیر ملگیری ناسی چمن کی مزایره ہو دا اگر ملگیری دکانو کی ناسی دا پسنگی مزایره بایی زبنه ایم زبنه ایم پکشه ناموزا نیی پکشه گول چکا دا خب یوان راز هم نز ملگیری بیا پشن مزاره ہو خرا نیمت بیا دارا ناسی کلاسی پلاڑی ریمت ہو کر بوری بیا ریمت ہو کر زیزان بیرمانی ہو کر دا ظالمان د چکه بد نه وړي که ته چکه یې وایي دا شرګر دی د دې پلار د شرګر دی هلته دا شمیلا کړی هلته پلاوی شمیلا کړی دا ظالمان لکه بې ایمانه سړی چې د الاکبر د نامې څه بد وړي ظالم د مظلوم د مردآباد نارې څه دی بد وړي لکه چنکوري جوړواست د مردآباد ناره په متحده محاز په ګډه دې لپاره تیاری کوو په کراره کراره هېڅ شی چاته نه پرېږدو پاکستان د فوج ځینې ملګرو ته موږ وایو دا وطن د دنیا د مدنیاتو ډک دی دا اوس طریقه چک نه ده چکان دي ارنایی کی چکان دي چکان وویشو شانا داشت دی دون فیسی فیسی اخی دون فیسی اپلانایی جنگیلان اخی اپلانایی کی دا مربانی دیو که موش پو پویو پاکستان پو مشتر کی راسی زرکشینو دا فوجا دا خلق یکیدن پیسی پکار دی دا دی فوج ساتر دا پارا دا دی ملک دا بادی دا پارا پیسی پکار دی راسی Razi se rukšinu, se rukšinu kandu se. Dije u tamki štrazar sta, dije u tamki kapur sta, dije u tamki iluminijem sta, dije u tamki do dunia, djehan, dije ki meti kani sta, či pa pa je po kulor pui. Dara mi si mu se razvijelovu, se rukužovu, jo pod bol čakanku, da čak planita šedgar dvojšti, da čak planita šedgar dvojšti, da je ilađe ne dek, da mu se rukšinu, mu se nije mrko si dunki, mu se hvaru, چې زموږ سپین زر زموږ د وطن سره زر زموږ د وطن ګیسونه زموږ د وطن پټرول د دې ملک د نیستۍ د الکول لپاره اجتماع د هغې لپاره یو جمهوري آیین ضروري دی په آیین کې د فوج چوکاټ معلوم دی په آیین کې د جج چوکاټ معلوم دی په آیین کې د جرنلیست چوکاټ معلوم دی په آیین کې د سیاسي چوکاټ معلوم دی آیین دا وایي چې خلک به ووټ کوي د ووټ چکم پارلمان رالی هغه په پیسرې کوي هم یې پوځیان مني هم یې ججان مني هم یې نور خلک مني خو پارلمنټ له خلک دوی هم نه دي آزاد پښتونخوا ملي اړوند پارټي کارکن به د درو سره وو ډکشنریشپ خلاف اواز پورته کوي جج چې لیونی شي لکه دا تیر جج دا تیر جو لاړ خلک شکنځای شي جج چې لیونی شي دته د عدلیه کار کردی که غلط کار کردی یوڈیشل اکتیویزم جش نیوانی سی بیده ایچ ازنده منی پس حکومه نکی در دیه مخدم بختم خواه ملیم پارتی کار کنی سی یو سالی نیوانی سی محمود دی چاپ وزیر اعظم که بزده در خیال دازی چیزه در وطن باچه هستم شما وو وی لاغه بکیر دیه تر بزده بختم خواه ملیم پارتی کار کن دریش و عام نو دا جنیر دی یو جنیر تو پک په زور راو وته دی دی دا افسوس خبره ده دی نه راو خبره ده مشرف چې باجی والا والا ما دا خبره ده شمیر جو د پارتي سپاتې جوړیږي یو زموږ پارتي وو چې دا پات کار سوي یو د لاهور یو شګه وو اسما جهانگیر دی وو نور ګرد مرکو ول دا ډېر ښه کار وشو چا مشرف ما د پلار د نیکه پروګرام اخیستی
چاول مشرف داکی چاول مشرف پاناکی پښتونخوا ملي پارټي واحده پارټي وو او هغه شته چې د دې اختلاف یو ځان دا ګټه خبرې دا دي هیڅ څوک د دې نه زورور زورور شي شي زورور هغه سړی دی چې عمل سم د یو انسان د خپل کیزا د دا عمل دی چې ستاسو عمل کې دا هم نه هیڅ څوک تاسو ګټه نه سپورول هیڅ څوک او کتب خبر ما خبر الی شارکی چې تا خودوم یو ګولای برا دونی په پلانایزر دونی پلانا دا پلانایزر پلانایز چې نه کتب خبر بیا وګورو په ځان واچ نو بل خبر ایزان پاک کرادا دوکی بل کرادا دو مستاب زمر مال پښتانه وزه ورو اسمان نو هغه سره ډیر ورني د پاکستان د نړۍ په نظام سره موږ موږ د قیامت ورځې پورې د باران وروته ناشته دا و چې تا وایو چې پارتي کارګونان ګرد پر دې کښېني یو سم پیټر جوړکی دا لوی ته په نوم چې راغله دې موږ ته تاوان په لاس کې نیږي ورس هله دا واچ پرې شي ژبه تیره دا چې د غرو پرې لا کو ژبه تیره کړه د کوراو نه د عرباو په باغونه په لاس کې چیږي کته باده کار مې تر ځای دی ورودو د غاړې مزیکې وي لاس لاس یې کړه تا ته کړ هغه مسرو بالکل په غوايا ګامېشه چې جره په تیر کې داسې نو یو پر موږ خو تاوان په لاس کې چیږي جوړ کی دا په شمالې په ټمپل ډېرا او په دغه کې جام شي لږ مې لک نو خون ګول داخل برباد شو درې میاشتې مو موږ ولاړ از موږ خبره کس د خیال وو موږ به دا پارتي کارخانه مهرباني وکړي فاصله که هر ده د هني د روب سیور از مخې په ګوګل باندې نقشه باید وښکاره کی چې دا هم ده د ګوګل دی دا وطنګر د شنه باغونه بله ورځ یې ښکاره کی چې دا ځای نیولې ته مې وکړ پوری شپېره دوره ده مونږ وګړو خاوب ته واچو دا کار دې ټولې سره وکړي تر څو په لاس کې دا کار وسی وګوري کې نه وسی مسافر کې نه وسی باندې کې نه وسی چې وګوره تاوان یې زموږ ته پلاس ورځ نه پلاس کې ټیک کړی دا ربا او تاوان په دې له وران کې چې څو د دیمونه وګوري زموږ مطالبه ده زموږ مطالبه ده چې د دې مزکو د بیا جوړونې لپاره ډېر لوی د بلډوزر او د مشنار کومک او د هغه دیمونو چې وووري دي یا د نورو دیمونو د جوړولو لپاره ډېرې پیسې البته دا یو شی بهي دا یو شی بهي کډېم اوبو یو د خپل باندې وګوري کډېم اوبو یو هغه انجینر چې دا ډیزاین یې کړی دی او هغه چې کله چې دا یې جوړ کړی او هغه څوک چې په دې ورګاټي دا به درې سره وشته ځار دا چې درې سره ونیول شي چې هغه که تاسو وایئ دا دې جوړ کړی دنیا دې په خپل یو دا به څوک نه کوي کدا مصطفی ویلم پارټي کا پروګرامونه دا دا زموږ ته راځي ترې دي وخت المنځ دي تاسو دې خوښ ته کوم پروګرام و د افغانستان د چین چې ته دا پروګرام چې په مخ یو یو چیر یم یو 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 د پاکستان د افغانستان خبر هم کړه تاسو موږ دا وایو چې پاکستان او افغانستان ډیر نږدې ځایګان د دوی ترمنځ کشمکش یو واسه د دوی لپاره نه د ګډې خپې د لپاره تاوان د ګډې خپې د لپاره نو د افغانستان پر څیر نه ولا موږ وایو چې پاکستان او افغانستان دي خپل خبرې په مجلس حل او دغه نگرانان دي او دغه نگرانان زموږ لکه مستو پورا غټه کار دي درس یو تاکو دا د چم کې دغه بده کار مده په دې کې چین چې د پاکستان د انجینر دوست په دې کې چین ډېر شروع لوبولای شي چین دی پاکستان او افغانستان سره کړی مجلس دی واوري دا ټولې خبرې دي په قرار په سرسنا په مجلس حل کې چې د دوار مو ټول په خیر بل خبره مو دا مخکې کړې ده
اقوام متحده سکرتری جنرال ته مشخص کړو چې طالبان موجوده حکمرانان او د دغه ګډ همسایګه چین، ازبکستان، تاجکستان، ترکمنستان، ایران ګډ سره کښېنوه دوی دې و طالب ته ووایي چې ستا د تاسو زموږ دا خطره طالب دې و دوی ته ووایي چې د تاسو زما دا خطره پر دې سره کښېني یو د بل په دغه کې مداخلت نه کوي یو ښایسته علاقه دې جوړه کړي مجلس کې وکړي ورور دې علاقه په دې کړنه دا دوی شته افغانستان افغانستان گوتاخ ایس وقت پاکستان می بیروزگاری انتیا کو پونچ کی میں تجارت کا ماہر نہیں ہوں لیکن میں جانتا ہوں کہ تو ہم سپین بولتا غلام خان خوش انگورا دا بادینی اس کے عام آدمی غریب آدمی صبح جا کے کندھار رات گزاری یا نہیں گزاری وہاں سے شام گھر چلا آتا ہے اپنے گھر کے لیے حلال رزق لے آتا ہے تو ہم کوئی بارڈر پہ لوگوں کی تعداد جو روزانہ جلال آباد جاتی ہے اور جلال آباد سے آتی ہے یہ تعداد تقریباً 80,000 سپن گوزاب کے چمن سے میری صحیح معلومات نہیں ہے میرا اندازہ ہے کہ 10,000 سے 20,000 تک غریب بچے جوان بوڑھے جاتے ہیں رات گزاری نہیں گزاری وہاں سے کچھ لے آتے ہیں دو وقت کی بہترین روٹی اس روزگار سے حکومت پاکستان فارغ ہے اگر حکومت پاکستان کے جاسوسی اداروں کو یہ خدشہ ہے یا ان کی معلومات ہیں کہ اس دوران خدا نخواستہ کوئی افیم کوئی چرچ کوئی فلانا کوئی اسلحے مسلح کاروبار ہوتا ہے بالکل اس پہ سزا دیں لیکن یہ جو طریقہ ہے چمن میں تنگ راستے پہ لوگوں کو آتے جاتے عورتوں کی تلاشی بھر لیتے ہیں یہ پشتوفان الیون پارٹی کو قطن قابل قبول نہیں عورت کی تلاشی عورت لے گی مرد کی تلاشی مرد لے گا ہم دھمکیاں نہیں دیتے لیکن اگر مجبور ہوئے ہم ان سب باتوں پہ ایسے خطرناک دھرنے بٹھائیں گے کہ دنیا دیکھ کے حیران رہ جائے گی مہربانی روزنامہ قدرت کی ویڈیو دیکھنے کے لیے ابھی یوٹیوب چینل پہ سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر بھی کلک کریں